बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मलगरो कैडर ज़ैनुल आबिदीन मा द खपल यूट्यूब चैनल पुलिस एग्जाम्स प्रिपरेशन न तासु मुहातिब मा मलगरो दिन मख के मुंगा द पुलिस एक्ट 2017 काफ़ी दफ़ात वायदो मज़ीद पाए के सो दफ़ात वायु ननो दपा 78 ज़ाब्ता अखलाक दलता दा खबर याद साथे चे दपा 78 पुलिस एक्ट 2017 और आर्टिकल और पुलिस आर्डर 2002 के चे आर्टिकल नंबर 114 दे लेकिन तकरीबन दस ज़्यादा फ़र्क निश्ता दे नो दा चमुंग वायु दा जमुंग द पारा द पुलिस एक्ट 2017 दपा 78 दा और द पुलिस आर्डर 2002 दपा आर्टिकल 114 दे वदी किसी ज़ाब्ता अखलाक सतवी चलने का तरीका या वर्त सोए लिखेगी दस्तूर वर्त वे लिखेगी। देखिए दा खबर की चे सूबाई पुलिस अफसरों पुलिस के प्रैक्टिस को मंजबत रखने के लिए झेल हिदायतों जारी कर सकता है। मतलब सूबाई पुलिस अफसर सोखते जमूंगा तमुंग IGP साहब चे कम दे द्वी द पुलिस दा प्रैक्टिस दा कम कार्रवाई चे दा प्रैक्टिकल कार चे कम दे दा मजबूत द दे मजबूत अवलो दा पारा या द पेवस्त कवलो दा पारा मतलब चे पटोल सुबह के यो शान प्रैक्टिस शुरू शी द पुलिस प्रैक्टिकल कार चे कम दे द दे द पारा पुलिस ता हिदायत जारी कवली शी दा हिदायत पर समो तालिकी रुकने और तलाशी लेने के बारे में पुलिस का आईनी इख्तियारात हो मतलब आइन के द पुलिस द सर चकम इख्तियारात थी यो सड़े उद्रवल द तलाशी गस्तलो नो द दे मुतालिको IGP साहब पुलिस होता दखपली सूबे पुलिस होता हिदायत जारी कौरशी बल्कि सभी एहतजात और मकानात या जमा तलाशी या जायदाद की कुर्की के बारे में द दे मुतालिकुम द एहतजात मकानात चिकम दी मतलब कम तलाशी ची पुलिस अफसरानो द दपा 51 52 102 165 166 CRPC द दे तख्त कम तलाशी ली द दे मुतालिको पुलिस ता हिदायत जारी कौली शी देन अलावा द नज़रबंदी द पारा नज़रबंदी या बर्ताव या पूछ गचो नज़रबंदी सतवे लिखीगी यो सड़े द खल्को द नज़र ना बद सातल मतलब पे योजे कि आगा केत कवल या आगा रागेरवल चे दे दखलता द खल्को द नज़र ना बच पातशी या बर्ताव सतवे लिखीगी सलूक तवे लिखीगी या द पूछ गचो मतलब इंटरोगेशन चे कम की पुलिस चे खल्को ना कम तपूसु न की द दे मुतालिको IGP साहेबो दखपली सूबे द पुलिस द पारा हिदायत जारी कौली शी देन अलावा द अशखास की शनाहत के लिए द दे खल्को द शनाहत द पारा द गैर पेजनगलो द पारा या नूर सो जैसे दगई अक्सर दगोशी जुर्मोशी सड़े वो तख्ती रो तख्ती और दागे मुतालिक दागा द शनाहत खबर बिया या अदालत की पेशकी दागा द शनाहत मसाले अगेबान बिया चलते इंशाल्लाह बल वीडियो को नो द दे मुतालिक जनाब IGP साहब से चेक कौली शी हिदायत जारी कौली शी या बल दसे द पुलिस सरा यो मामला ताल्लुक साथी चे द पुलिस डिपार्टमेंट सरा यो मामला ताल्लुक साथी यो कारी द पुलिस डिपार्टमेंट सरा पसन सतर दागा के यो वास्ता साथी नो दागे मुतालिकुम जनाब IGP साहब तो पुलिस द पारा से चल कौली शी हिदायत जारी कौली शी दे आखिरी ज़मान के दा खबर की चदा कम हिदायत जारी शु द जनाब IGP साहब द तरफा कद दे खिलाफ वर्जी चा उकड़ा नो दपा 77 कम चे द देना मख के वीडियो के मुंगा कम 77 दपा वालो पुलिस एक 2017 पे के द सजागानो जिक्रो नो कद दे खिलाफ वर्जी चा उकड़ा नो दपा 77 लांदे बा अगत यवा याद यवेना सेवा सजागाने वर्कड़ी की देशी दा द 77-78 वजमूं सरा कम के चे ज़ाब्ता अखलाक और द IGP साहब द हिदायत द जारी कौलो मुतालिक खबर आवा दपा 79 दे किसी पुलिस अफसर किसी भी वक्त ड्यूटी पर तलब किया जा सकता है। दा आसान मुख्तसर दा
خو دلته په دې کې دا خبره یاد ساتل پکار دي چې دا د پولیسو ایکټو 2017 دپا 79 ده او د پولیس آرډر 2002 دپا 115 ده سوري دپا نه هغه آرټیکل دی هغه کې آرډر دی نو هغه کې آرټیکل دی آرټیکل 115 دا تقریبا سیم دی په دې کې دا خبره کی چې هر یو پولیس افسر کم چې په ډیوټي باندې نه په رخصت باندې یا په ذاتی کار باندې چرته وتی نو دی ډیوټي د لپاره هر وخت طلب کولی شي مطلب د ډیوټي د لپاره واپس راغوښتي شي اوس یو پولیس افسر دی هغه 6 ورځې په چوټي دی یا 10 ورځې په چوټي دی چوټي نه ختمه او داغه افسران هغه ته وایي چې ته واپس راشه ډیوټي د لپاره په خپل ځای کې ته حاضري وکړه یا پلان کې کار وکړه نو دی به دا نه وي چې زما دومره چوټي ده دی هر وخت که شپی که ورځې دی د ډیوټي دپاره څه چل کولی شي واپسو طلب کولی شي راغوښتلی شي دا خو اسانه نه مختصره ده د په 80 کې څه وي پر سے واپسی یا استعفا وایرا دا د پولیسو ایکټو 2017 د په 80 ده جبکہ د پولیسو آرډر 2002 په آرټیکل 116 کې دا باس دی دې کې څه وي پر سے واپسی یا استعفا وایرا دې کې دا خبره کی چې د ډي پی او صاحب یا بل یو مجاز افسر دی دا غدي اجازت نه بغیر به یو پولیس افسرو ډیوټي نه پریدي مطلب چې هغه ورته نی ویلې نو هغه به خپل ډیوټي نه پریدي پولیس یعنی ډي پی او صاحب دی یا بل یو داسې مجاز افسر دی چې داغه دا پولیس افسر ماتختی داغه سر اختیاري نو د اجازت نه بغیر به دې څه چل کی دی به د خپل ډیوټي مطلب نه پریدي چې ډیوټي پرې خو دا بس لاړو کورته چې ما استعفا ورکړه یا ما خپل ډیوټي پرې خو دا ما د نوکرۍ نه بس کړو نو د اجازت نه بغیر به دی د خپل ډیوټي نه پریدي د دې نه علاوه چې یو پولیس افسر دی هغه په رخصت باندې دی یعنی په چوټۍ باندې تللی دی او د چوټۍ ختمه شوه او د واپس حاضري ونه کړه مطلب یو جایز عذر نه بغیر چې جایز عذر یې هغه ته چې هغه بیا هغه دغه کولی شي شو کولی شي د دې نه بغیر د په واپسۍ کې خپله حاضري ونه کړه چې په کم تاریخ فرض کو په 20 تاریخ باندې یو پولیس افسر د چوټۍ نه واپسي وه د په 20 تاریخ حاضري ونه کړه په 25 وکړه په 28 وکړه او د بیا د هغې دپاره څه وجه ونه خوا مطلب د بیمارو د میډیکل کاغذونه چې کوم دي یا بل څه داسې وجه ونه خوا چې معقول وجه مناسب وجه نو د دې دپې لاندې به هغسې هغه به د دې دپې خلاف ورزي تصوري اچھا دې نه بعد دا خبره کی چې یو پولیس افسر دی هغه څه چل کی استعفا ورکي چې کله یو پولیس افسر دی هغه استعفا ورکي د خپل نوکرۍ نه دی به څه چل کی دی به کم از کم 2 میاشتې مخکې د ده چې کوم بالا افسران دي د هغه په خدمت کې یو تقریري درخواست ورکي خبره داسې ده چې یو پولیس افسر دی هغه د خپلو عهدې نه استعفا ورکي خپله عهده پرېږدي نو هغه به کم از کم 2 میاشتې مخکې د خپل افسران بالا د هغه چې کوم بالا افسران دي د هغوی په نوټس کې به تحریري درخواست ورکي چې د هغوی په نوټس کې خبره راشي د هغې بیا ځان خپل پروسس دی هغه پوره کړي نو دا به کم از کم 2 میاشتې مخکې څه چل کړي افسران بالا په نوټس کې خبره راولي دا د په 80 و زموږ سره دی نه بعدو د په 81 ده पुलिस अफसर को किसी दिगर मुलाजिमत में मसरूफ रहने की इजाज़त नहीं दा दफा 81 दा पुलिस एक्ट 2017 और द पुलिस ऑर्डर 2002 आर्टिकल नंबर 117 दे देख दा खबर की چې یو पुलिस अफसर دی د पुलिसو په نوکرۍ کې دی पुलिस په ډپارټمنټ کې دی د بس چل کی دته به دا اجازت نی چې د نوکرۍ سره سره ځل خپل سپراویټ کاروبارو کې
یا خپل نجی کاروبار وکړي یا بل څه نوکري د دې سره پرایویټ وکړي یا نجی څه کاروبار وکړي چې مطلب دا دی چې یو پولیس افسر دی هغه د پولیسو یو ممبر دی د پولیس په ډپارټمنټ کې دی نو دته دا اجازت نشته چې د خپل نجی یا پرایویټ کاروبار وکړي یا بل څه ملازمت وکړي دا په کوم سیکشن کې دي زموږ سره دا په سیکشن نمبر 81 کې دي دا نننۍ ویډیو و زموږ سره په کومه کې چې مونږه تقریبا 4 دفعات وکړي کوم چې د پولیسو آرډر 2002 4 آرټیکلونو دینه بعد به انشاءالله تاسو سره په بل ویډیو کې ملاوي کما دا پورې مال اجازه راکې الله فامان